د نیمه شپه د خیر مکړه مسافرۍ کې بام زلشلې دلې وینا او سپوږمۍ په غرو راپورته کېږه نو اے مسافر یار په سیند ګډېږي غرق بشینا او جنکو خپل کورګې آباد کړل وړکو آباد کړل لرې لرې وطنونه د کلي ټولې لارې بند کړې نو او زما جانان په سفر ځي چې پاتې شي نه چې مسافر یار میرا یاد شي او د ګریوان پټۍ په اوښکو بڼه کړمه او جانان ستا په جدایۍ کې نو لکه خارو په نارو کلي خبره ومه او تا یې د حال پوښتنه وکړه په لیوني جانان دې څه تېر شوي دي نه او زه د لونګو لو پرې نه کړم او ناترسه خلک مزدوري په یار کوي نه